السلام علیکم. اهم خبرې دي، یو پکې بین الاقوامي خبر دی. تاسو ته پته ده، د میډیا نه خبر شوی چې ایران په اسرائیل حمله وکړه. دا په داسې وخت کې ده چې اسرائیل د هیچا نه مني او په مختلف ملکونو حمله کوي، او د ایران په مفاداتو یا د هغوی په حمایت یافته تنظیمونو باندې حمله کوي. خو بدقسمتی نه څوک یې د جواب نشته، ځکه چې مسلمانان تقسیم دي. غټ تقسیم یې د مسلمانانو د فرقو دي، شیعه سنی کې تقسیم دي، بیا د اسرائیل سره د ډیرو خلکو تعلقات دي، بحال دي، او د ډیرو مسلمانانو د هغوی سره د کاروبارونو مفادات دي. نو په دې وجه باندې بس اسرائیل یو تیرا دی خوا کوي او حمله پې کوي او تقسیم یې پکې جوړ کړی دی. ایران بیلیسٹک میزائل پہ فائر کرے دے، او الته کې چې کم نظام د دفاع لګېدلې دی، ادا امریکای پیټریاټ ډیفنس سیستم دی، هغه لګېدلې دی. دوی پکې بیا اسرائیل کې پدې کې چینج کړی، او هغوی ورته الته کې آئرن ډوم ډیفنس سیستم وای. د دې کار دی چې کله د بهر نه څه حمله کیږي د میزایل، نو دا د دې حملې ناکامولو دپاره په فضا کې د هغې سره ریلیټډ چیزونه پرېږدي، او میزایل په فضا کې ضایع کی ځمکې ته نه راځي. خو د دغې نظام نه باوجود ډیر میزایل په اسرائیل کې پریوتی دي، کم چې میډیا رپورټ کوي. بیا بل ټول نه اهم خبر دا دی چې آی ایم ایف هغه لون کم منظور شو، نو زمونږ عیاشیانې شروع شوې، او وفاق حکومت چې دی اول 24 کروڑ روپو گاڑی اغستی وو وزیرانو لا. اوس پنجاب حکومت هم فیصله وکړه چې د 61 کروڑ 24 لاکھ روپو هغوی هم پارلیمانی سیکریټریان او دویلا گاڑی علی. د آئی ایم ایف لون چې دی یو لوی تاریخ دی. اوس پورې مونږ د آئی ایم ایف 24 پروګرامونه اغستی دي. په دې کې 14 پروګرامونه چې دي د مسلم لیگ نون او د پیپلز پارټۍ په دور کې اغستی شوي دي. وو پروګرامونه چې دي د ډکټیټرانو په دور کې اغستی، ضیاء الحق په دور کې، د مشرف په دور کې، او یو پروګرام چې دی د تحریک انصاف د عمران خان په دور کې اغستی شوی. خو دې 24 پروګرامونو کې حکومتونو کې چې کوم نور ملکونه یې هغوی عقل وکړي او خپل وسایل پیدا کړي او د دې قرض نه ځان خلاص کړي، او مونږ د دې قرض دومره مزه اغستې ده چې څنګه راته میلاو شو، نو اول پکې ځان له ګاډي والو او خرچې شروع کړو، څنګه چې اوس وفاق او پنجاب حکومت وکړه. بل یو خبر دا دی چې این ایچ اے د 1 اکتوبر نه دا ټول ټیکس چې دی ته په روډ باندې ورکې، ټول پلازا باندې ورکې، پای کې 30% اضافه وکړه. آلریډي خلک د مهنګای نه تنگ دي، او دوی چې دی نو چې کم کم زینه پاکستانیان نه چوڑولی شي، دا غوی د نه چوڑولو او د غوګونو تاولو بندوبست ولګي. بل یو افسوسناک خبر چې کم میډیا رپورټ کوي، یو طرف ته مونږ ته وایي چې سٹاک ایکسچینج په هوا روان دی، او بل طرف ته مختلف ملټی نیشنل کمپنیان خپل کاروبار بندي او د ملک نزي. اوس دا ده چې ټوایټا د ټول نغټه کمپنی ده چې ګاډي جوړي، هغوی پلانټ هم بند کو، نو ګوري چې ارزی بند کړي کو مستقلی بند کړي. خو کېدی شي چې حالات خراب دي، ارزی بند کړي، او دغه پکې یو مسله ده. بل د دې ټولو نه افسوسناک خبر چې کم دی، هغه د هندوستان د وزیر داخله دی، داغه نوم دی راجناث سنگھ. داغه نوم دی راجناث سنگھ وزیر داخله دی. هغه د پاکستان چې دومره مینتونه کول او عوامی سومره ذلیل کو د آی ایم ایف د لون د پاره، نو هغه یو بیان ورکړی دی چې کوچری پاکستان زموږ سره تعلقات خوي، نو دومره به د آی ایم ایف د پاره نه ذلیل کېدو، د آی ایم ایف نه سیوا به ول مونږ ورکړی وي. نو پکار ده چې دفتر خارجه او حکومت په دې بیان سخت رد عمل ورکړي. دا زموږ خپل معاملات دي، مونږ به کوو. خو دغه خلکو ته دا موقع په دې میلاو شو چې مونږ خو به وی چې هندوستان زمونږ دشمن نمبر 1 دی، او مونږ به غزوای هند کوو، هندوستان به فتح کوو. نو هغه اوس په مونږ تنس کوي چې تاسو دومره نااهله چې خپل قرضونو ته ناسې په مونږ به سهم لې کوي. نو دا ډیر د افسوس خبره ده. یو خبر میډیا دا، کله چې میډیا ته ته اشتهارونه ورکي او په خوله ولا بنده کی، نو چې بیا ورته څه پروپاګاندا وي هغه کوي. شهباز شریف په یو این کې خطاب کړو، نو میډیا لا ہوئی یو رپورٹ جاری کو چې د شهباز شریف خطاب
په دنیا کې خلکو کتو نو چې پته ولګي دا هغه ولنې دوه درې ورځو کې 137,000 خلکو کتلې دي او نور د دنه خلکو ډیر زیات کتلې دي د خلکو خطابونه. او کو تاسو یاد شي نو د عمران خان خطاب چې کله په اولنې 24 غنټو کې 1.2 million 12,00,000 خلکو کتلو او اوسه پوری تاسو د یو این په سایت لاړ شئ نو تقریبا 72,00,000 خلکو کتلی. خو میډیا له اشتهارونه ورکړي دي نو هغه 137,000 ورته سی وخت کاری او د عمران خان هغه 72,00,000 ورته ډیر کم ښکاري. دا یو څو خبرې وي مای چې تاسو سره شیر کم. حالات په خطه کې ډیر تیزی سره خرابیږي. کو اسرائیل ډایرکټ په ایران حمله وکړه نو هغه سره به پاکستان هم متاثر کیږي او حالات به سخت شي. نو الله دې رحم وکړي معذرت الله دې رحم وکړي چې دې خطه کې نور جنگونه شروع نه شي ځکه چې مسلمان او مظلوم هر ځای کې پریشان دي او ظالم او طاقتور خپل منمانی کوي هر څه چې کوي څوک یې نشي رکاولی. خو الله دې خپل فضل په مظلوم او په مسلمانو کې چې دې ظالمان نه خلاص شي. ویډیو کوم خوښه شوه کمنټ پیو کې لایک ورکې سوچ او شیئر کې او سوچ پیو کې په سوچ کې څه ګناه نشته.